په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم قدرمن ملګرو د پښتو پوسټ چینل په یو نوي او معلوماتي ویډیو کې درته هرکلی وایم. په دې ویډیو کې تاسو ته دا معلومات درکوم چې په کومو درې وختونو کې ښځه په مینه کورواله کوي او د کوروالي لپاره راضي کیږي. دا ډیر ضروری معلومات دي چې په دې ویډیو کتلو سره به تاسو په ډیر څه باندې پوه شئ. نو د دې لپاره ویډیو خامخا تر اخره وګورئ، په منځ کې مه پرېږدئ چې بیا به ناخبره پاتې شئ. خو د هر څه نه وړاندې زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې نوې ویډیو خبر تاسو ته په وخت درکړل شي. ملګرو، کله چې ښځه او خاوند واده وکړي نو د یو بل لپاره هغوی حلال شي او د یو بل نه خوند اخیستلی شي، خو که دا تعلق بغیر د واده نه وي نو بیا حرام دی. نو د واده نه پس درې هغه ضروري وختونه چې ښځه پکې په مینه کوروالی کوي او ډیر خوند اخلي، په هغې کې اول وخت هغه دی چې کله خاوند ډیره موده مسافر وي، یعنی څو میاشتې یا څو کاله او یا څو هفتې پس کور ته راشي، نو ښځه ورته ډیره خوشحاله وي، ځکه چې یو ښځه هم یو حلالې اړیکې ته ضرورت لري. نو ډیره موده چې کله خاوند د کور نه بهر وي، نو چې خاوند کله کور ته راشي د ښځې کوروالی د زړه کیږي، نو هغه وخت ډیره خوشحالیږي او ډیر په مینه باندې د دغه وختونو نه او د دغه لمحې نه خوند اخلي. دویم هغه وخت دی چې کله ښځه د بیمارۍ نه ولمبي. قدرمنو، کیدای شي تاسو ته دا معلومه وي او که معلومه نه وي نو زه به درته ووایم چې په ښځه باندې په میاشت کې یو ځل میاشتنۍ بیماری راځي او دغه بیماری د درې ورځو نه واخله تر یوې هفتې پورې، او یا د دې نه لږ زیاته هم کیدای شي چې په دغه دوران کې خاوند ښځې ته نشي نږدې کېدی او نه ده په کار چې ښځې سره په دغه دوران کې کوروالی وشي، ځکه چې ډیر مرضونه د دې نه پیدا کېدلی شي چې په هغې کې موږ په مخکینو ویډیوګانو کې تفصیلي خبرې کړي دي. نو کله چې ښځه د دغه بیمارۍ نه پاکه شي نو ډېرې ورځې پکې تیرې شوي وي، بیا ښځه په ډېره مینه باندې کوروالی کوي او خوند ورکوي. دریم هغه وخت وي کله چې خاوند ښځې ته تحفه راوړي. دوستانو، وړې وړې تحفې ستاسو ژوند ښکلی کوي. ضروري نه ده چې تحفه دې د سرو زرو وي یا کوم بل ګران سیز، بلکې که یو وړوکی سیز هم وي خو که په مینه باندې ښځې ته ورکړل شي نو ښځه د خاوند هره خبره مني او په مینه ورسره کوروالی کولو ته زړه ښه کوي. قدرمنو، دا معلومات او دا ویډیو هم دومره وه. زموږ همیشه کوشش وي چې تاسو ته په مختصرو لفظونو کې ډیر ضروري او په زړه پورې معلومات راټول کړو. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو د خپل نظر اظهار راسره خامخا په کمنټ کې وکړئ او پښتو پوسټ چینل درسره سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.